ورلد کپ کې دومره غټ ایونت کې لومړی لوبه ګټل ډیر زیات اهمیت لري او بل د ټیم مورال ډیر زیات ورسره لوړ کیږي نو ډیر زیات خوشاله یو چې لومړی لوبه مې وګټله او زه ډیر زیات خوشاله یم چې د ټیم لپاره مې ډیر ښه پرفارمنس وکړ چې ټیم د بریا لور ته بوزم او د لوبډلې لپاره مې شپږ وکټې ترلاسه کړې تابن شپږ وکټې اغستل په داسې سټیج کې ډیر مشکل وي نو زه خو ډیر زیات خوشاله یم چې شپږ وکټې مې اخیستې علت خو یې دا و چې کم پلان سره چې زه ګراؤنډ ته راښکته شوم چې کم پلان سره به زه بالینګ کوم نو هماغه پلان و چې ما عملي کړ او ریزلټ یې په آخر کې ریزلټ ډیر ښایسته راغی نو کوچ یې کم پلان ما ته راکړی او کیپټان چې کم پلان ما ته راکړی نو ما ټول فوکس په ډاټ باندې و چې زه به ډاټ بال نه کوم نو هماغه وجه وه چې ما ښه بولنه هم پکې وکړل خوشحاله احساس خو ما په اسانه کې وکړه چې کله ما پنځمه وکټه ترلاسه کړه پنځه وکټې اخیستل په داسې سټیج کې دا یو ډیر مشکل کار وي نو زه ډیر زیات خوشحاله یم او همدغه صحنه ماته ډیره جالبه وه چې ما پنځه وکټ واخیست چونکې وکټ کې دومره خاص بریک نه و نو ما وکټ ریډ کړی و نو هغې کې سکیټي بال ډیر ښه کېدل او ګوګلي ډیر ښه کېده نو ګوګلي بال ریزلټ ډیر ښه و نو ځکه ما په ګوګلي باندې فوکس زیات و څلور مې بولډ کړل ګوګلي خو یې راشد ګوګلي دا چې کله ګوګلي بال ترسره کړي نو بیټسمین ځان ته ورخطا سي چې زه څه وکړم په دې بال باندې نو د راشد ګوګلي نه ډیر زیات امپرس شوی یم او ډیر زیات متاثره کیږم ورنه ما چې کوم ګوګلیانې وکړې او هغې کې چې کوم بولډ راتلل نو ما ته به هم راشد مخې ته راغی نو راشد هغه کوم ګوګلي چې دی هغه ډیر زیات خطرناک وي نو ما هم وغوښتل چې همغسې وکړم او ومې هم کړل او ریزلټ یې هم ډیر ښه و مین آف د میچ دا خو داسې یو مډال ده چې ډیر لوبغاړي په دې ارمانی چې د لوبې په جریان کې مین آف د میچ زه راشم او دا یو ډیر زیات د خوشحالۍ ایوارډ دی او زه دا ایوارډ خپل مور او پلار ته ډالۍ کوم ځکه چې هغو په کرکټ کې ډیر زیات سپورټ کړی یم د کم وخت نه چې ما کرکټ شروع کړی او تر کم وخته پورې چې زه لګیا یم تر ننه پورې نو زه یې ډیر زیات سپورټ کړی یم خپلو دعاګانو کې زیات ساتلی یم نو دا خپل ایوارډ زه خپل مور او پلار ته ډالۍ کوم